سپین غر چې د پیښور له لویدیز 40 کیلومترۍ څخه پیل کیږي او د لوګر ولایت د خروار سیمې تر شمال ختیځ لوري غځېدلی دی. یاد غر د ننګرهار ولایت جنوبي پوله ګڼل کیږي. سپین غر په ژمي کې د سایبریایي سړو سپو تر اغېزې لاندې راځي او په اوړي کې د موسمي هوا تر اغېزې لاندې وي. د سپین غر خاوره د اوبو د نفوذ وړتیا لري چې له همدې امله سپین غر په پراخو ځنګلونو پوښلی دی. د شینوارو، خوګیانو، حصارک ولسونه یې په شمالي لمنو کې میشت دي. سپین غر زیاتې اقتصادي، نظامي او طبیعي ګټې لري. د سپین غر اقتصادي ګټې رودونو یا خوړونو په رامنځته کولو سره رود کدیخیلو وزیرو په چیراګام روداتو اچین نازیانو هزارناو داسې نورو همدارنګه کانونو لکه د اچین د تالک کان د ماما خیلو کان چې د جلال آباد به 55 کیلومترۍ کې پروت دی رسمي استخراج په 1953 کال کې پیل شو. دواړه کانونه د ښه کیفیت لرونکي دي. Thank you.